بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نن مداحدات النحو درس نمبر ان نبي شروكو ونن درس عبارة والتاكيد على قسمين دغزين والتأكيد على قسمين أو تأكيد لدى حدق قسمة لفظي اول نمبر لفظي وهو تكرير اللفظ الأول أغداد شيء مكرر ولد لفظ الأول لك جاءني زيد زيد وجاء جاء زيد ومعنوي وهو بالفاز معدودة معنوي معدود الفاز سرقي لك النفس والعين للواحد والمثنى والمجموع باختلاف الصيغة والزمير فاختلاف السيغة الصيغة وزمير لك جاءني زيد نفسه والزيدان أنفسهما وأن أو نفساهما والزيدون والزيدون أنفسهم وكذلك عينه وعينهما وعيناهما وأعينهم جاءتني هند نفسها وجاءتني الهندان أنفسهما أو نفساهما وجاءتني الهندات أنفسهن وكلا وكلتا للمثنى أو كلا وكلتا دا دي مثنى دي خاص لك قام رجلان كلاهما وقامت المرأتان كلتاهما وكل وأجمع وأقطع وأبتع وأبسع لغير المثنى دا تولا مؤهدة أو تجمدة para راضي خو باختلاف الزمير باختلاف الزمير في كل بكل ك أو بسيغيك في البواقي في باواقي نورك لك جا القوم القام كلهم أجمعون أبتعون أبسعون ابسعون وقامت النساء كلهن جمعوا قطعوا بدعوا بصعوا خا أزبراش قدر کې بو متاسيه يو باسوي او چې هغه د په اکسامو د تاکید کې نوقدري عبارت کې مصنف الله رحمت د تاکید تقسیم او هر قسم تفصيلي امثله دی او سر وضاحت کړه لکه مصنف الله رحمت یی لیدې د تاکید ابتدا اند په دوه قسمه ده تاکید لفظي او تاکید معنوي تاکید د لفظي چاته یي اول لفظ مکرر راوړي برابر خبر د اغه لفظ اسم وي کا فعل وي او کا حرف وي د اسم مثال ک جاء انی زیدون زیدون زاد زیدم أو مکرر اورل د تاکید لفظی ش او او تاکید لفظی کی بیا اغه اسم والا ش خو دویم د فعل چ مکرر اورل ک جاء جاء زیدون د قسم ثانی بیا ارسی او مقسم اول کی جاء جاء جا دا جاء اسانی چې د جاءول لپاره تاکید او جاء مکرر مراول له دغه نه تاکید متحصل شه او دا تاکید په فعل سره د فعل په تکرار سره حاصل شولې د حرف مثال لکه ان ان زیدن قائم لکه دغه مثال کې چې د ان اول چې د زده لپاره اسانی ان تاکید او د حرف د او د ان مکرر اوول سره د تاکید حاصل شولې دویم قسم تاکید معنوی د پیوټو معدود الفاظ سره حسیدی کی متصلغه تاکید هغه معدود الفاظ ان دی لکن نفس عین کلا کل اجمع اکت ابتا ابسع د دا انودانیشول دغه دا علاوه مت تاکید معنوی په نور چا سره نشو حاصله وله خو دا و کې به لك اختلاف ده د هر یو خپل خپل طریقه ده هغه تاسیس دا کوي چې تفصيلي داده دا چې دوه کې د اولني دوه الفاظ چي دي لکه نفس او عين داده دا واحد تسنیه او جمع ټول د تاکید د لپاره اتل شي خو دومره ده چې صيغه په کې تبدلیږي او مؤکد ته کوم ضمیر راځي کیږي اوب هم بدليږي که مؤکد مفرد و نو د ضمیر به مفرد وي او د مذکر بو وي که مؤکد مذکر مفرد و نو ضمیر به مفرد مذکر وي صحيح لكن نفسه عينه ها او که چیرته مؤكد تسنيه يا جمع او صيغه به هم د تسنيه او د جمع وي او ضمير به هم د تسنيه او د جمع کېږي لکه جا ان زيد نفسه وکسو نف زید مفرد ان نفس مفرد شو زید مفرد ان هو ضمیر متمافرد شو بل زید مذکر ده هو ضمیر متذکر ده یا جاء ان زید و عین هو ما ته نفس زید راغه ما ته عین زید راغه دغدا معنی ده نو په دغه مثال کمو اکد مفرد دا وجه نسغه هم مفرد شو او ضمیر چې کومو اکد طرف ته راځي د اغه مفرد د نفس کوم اغه ضمیر سره کوم مفرد راوړل همدرنګ کې جاءني زیدان انفسهما واعينهما يا نفساهما يا عيناهما داسب ياي لك جاءني زیدان انفسهما زد تسنيده انفسهما کې نفسن انفسو نفسنا انفوسوش او زيدان تسنيده هنا هو هم مزمیرش همدرنګ عين عينهما شو يا للتسنيده لپاره نور اسغي هم لرو انفسهما هم يلشئ انفسهما هم يلشئ عيناهما هم يلشئ عيناهما هم يلشئ صحیح شو نو په داو مثالاته کې تاکید د نفس او عين تسنیه او جمع په چدي نو چې ری هم تسنیښوي دا دوه طریقې سړي سيدي دا جمهور نو هات په نس دا د تاکید طریقه ده ښه و ضمیر <زمير> به متاسی تسنیه را وډخه لکه انفسهم هم همیا لشی انفسهم هم همیا لشی و ضمیر په د دوړ تصیغه کې د تسنیه وی او بعضی نحویان یی کنا تسنیه کې تاکید تسنیه سیغه سره راوړل شي باقی سیغه د تسنیه دنون د تسنیه د ضمیر طرفه اضافه د وجنه وڅکیږي غورزی به اغه سی ی جا ان زیدونه انفسهم او اعینهم خا دا اختلاف عم مخیاغه ته راځي ده هغه اختلاف داسې ده کنه په تس... داسنی په تای کید کې کی داسنی صغیر او لښي هغه چا کوم تسنی کې هغه نون د تسنی ده کنه هغه به اضافه د وجت کیږي غورزيږي خو متاسته دي جمهور نوحت ولا مسالات پیش کړل خوږ به دا باقی نور سی غوته را شو د جمع والا په جمع کې چې جاءنی زیدون انه بیا وڅي انفسهم یا اعینهم سئشا نو په دغه مثالاتو کې مذکر ضمیر د جمع ضمیر سره موراوړه لیدای په وجد مؤکد امد مدبوع د جمع مذکر کې دوه د وجنه ینه مؤکد یا مدبوع چې د جمع مذکر دنو صغیرم مذکر راوړ او صغیرم مترجم مذکر راوړ ضمیر صحیح دا ټول د مذکر مثالات شول د مؤنث کی دوه صورت کې تذکیر او تانیس اعتبار و بدلی کې ښه کچیرته مؤكد مؤنث نو بیا به دا صیغه هم مؤنث تړو او زمير به هم وته مؤنس راجي او که او جمع دا به مسره سکیږي بدلی با یعنی يعني صيغه به تسنی جمع کیږي او زمير به تسنی جمع کیږي سي شلک جاءتني جا هند نفسها يا عينها مخي متسوي نفسه عينه نفسها عينها يا يو جاءتني الهندان انفسهما يا اعينهما او د تسنیه نور سیغیم یلشه نفسا هما یا عیناهما او د جاما په سر کې جاء اتنی ال هنداتو انفسهن صیشو او زورو شو کلا او کلتا ته دغه کلا او کلتا چې دا صرف تسنیه د تاکید د لپاره راځي کلا چې د تسنیه مذکر د لپاره او کلتا چې د تسنیه مؤنث د لپاره او دغه کچ کوم ضمیر متبوع بي, بي, بي. بي. غائب وی مخاطب وی که متکلم وی متکلم نو ضمیر به هم د غائب او د متکلم او د مخاطب راځي صحیح شو لك اقامه رجلان كلاهما قامت المراتان كلتاهما قمتما كلاكما قمنا كيلانا كنتم كنتما كلاكما توسدوا ودريدو توسدوا نو دو مخاطب شو كلاكما موکا یا قوم نمودر او کلا نمټول و دریدو صحیح شا خا اوس بره ش د لدا چمو جوړ د تسنیه د پر را د د تسنیه عام ده برابر خبره د اصطلاحي تسنیه وی لکښ نه مخ کې 13 شوه یا مفرد وی خو په لکن په واسطه د ا تفسره په با دوه باندې دلالت کوي لک جا ان زید و عمرو کلاهما دلته مفرد ده زید او امر خدا په واسطه د حرف اعتی فسرته تسنیه شې ویلې نو زکه مداسیه او د مفرد او د جمع تاکید په کله او کلتا سره نه راضی ښا زکه مصنف علی رحمت په خپل عبارت کې چیلې دي خاصه چې د کله او کلتا چې د تسنیه سره خاص دي وزبرا شو كله اجمع او قطع او ابتع او ابسع دا پنځواړه صرف او صرف د مفرد او د جمع د تاکید لپاره راځي د د تسنیه د تاکید لپاره نشي راتله او د مذکر او مؤنث د دوړو تاکید سره تعلق لري خو دومره دا چې کلو لفظ شته نه بدليږي زمیر مبدليږي پکه خو کلو به نه بدليږي یعنی صيغه د کلو بس هم د کله کلو وي که مفرد وي او که جمع وي کمدبو مفرد وینو ضمیر بو کلو کې مضاف لہے چوي کنه ابو هم مفرد راول کې خو کلو به مخفل کلو وي کچرته مدبو جمع وینو ضمیر به هم د جمع شي باقی دانو رسلور ارفاس چدي لکه دمو چې د توو اجمع اکتو ابتع ابسعو د غوي کې صيغه تبدلی ګلکه جاء ان القام كلهم او کزو ان جاء ان القامو اجمعونا يجائن القامو اقطعونا جائن القامو ابتعونا يجائن القامو ابسعونا واكسا اقطعونا اقطعونا ش اجمعونا اجمعونا ش ابسعونا ابسعونا ش دا دې جمع مذکر په صورت کې شولخه ا دې رخلند یوبل ته استعمال لوي هم يتازا نسکو تعوبو تاو جوړ کړه ده کو تعوبو تعوز کو ته یې چړه کو تعو اقطع ابتع ابسعده چا تعبیدی اجمع تعبیدی عیونی مسړی وکنه دی بل چا ځانې تا تعبی جوڑ کړي وی دی بل چا محتاج وی نو بیا خلکو ته یی ځانه د کو تعوب تعو جوڑ کړه ده خا دې مفرد په صورت کې بو اجمع او اقطع او ابتع او ابس او یا یو لکه جاءنی أني... مثال خبر جاءنی زیدن اجمع یا جاءنی زیدن اقطع داسوی یا یو او مؤنث بصورة جمعو، كتعو، تبعو، بسعو او د مفرد مؤنس بصورة ك كتعاءو، بطعاءو، بسعاءو سيشا شو؟ كل مثال لك اشتريت العَبْدَ كله جاءن القوم كلهم, كلهم. قرأت الصحيفة كلها سيشا نندي باربو امداد ويايو فدغ اكتفاوكو ان شاء الله سباب نور الدرس وياي وما علينا الا البلاغ بسم الله